एपी की हुकूमत कोहिस्तान में 5 भाइयों को 5 घंटों तक सैलाब की बेरहम मौजों से लड़ते देखती रही। सोशल मीडिया पर दुहाइयों के बावजूद सूबाई हुकूमत ने कोई इमदादी टीम उनको उनकी मदद के लिए नहीं भिजवाई है, जबकि एक हेलीकॉप्टर पेशावर न भेजा जा सका, जिससे 5 कीमती जानें सैलाबी रैले में बह गईं। कोहिस्तान में 5 भाई د آل پارټي کمیټې مرګرو او د ټولې چارسدې عوامو د تنګي عوامو تاسو د خبرداري در کومه چې موږ دلته په مونږه هډ ورډ باندې ولاړ یو او دا وګ چې کوم نه نو وخت چې واقعي موږ راغلي ډېر وختي تاسو ته دا خواست کوم چې کومې علاقې دي رو راغې نه وځي، ځکه چې په لږ ساعت کې 15 فوټو بسې واښوي او دا وګ چې کوم نه تقریبا د پول تر رسیدو ولې دي او تاسو ته په دې باندې اپډیټ کوم چې د خپل علاقې چې کوم نه دا خالی کړئ.